داغو کې بس تاسو دی واتس اپ دی بل نیو اپډیټ په اړه کې معلومات درکمه سي دا اپډیټ په هم ډیر زر تاسو په واتس اپ کې اډ سي دوستانو دا اپډیټ دی واتس اپ ګروپس په اړه کې دا دوستانو دا به تاسو ټول ته معلومه وي سمخ ته تاسو دی واتس اپ په ګروپ کې 250 کسان ډولای سوای تر 250 کسانو زیات کسان می واتس اپ په ګروپ کې نه سوای ډولای مې دی واتس اپ بل اپډیټ را لایس په اپډیټ کې به تاسو 1516 کسان دی واتس اپ په ګروپ کې ډولای سوای تر 1516 کسانو مو زیات کسان دی واتس اپ په ګروپ کې نه سوای ډولای نو دوستانو دی واتس اپ نو اپډیټس را لای د نیو اپډیټس کو وستا دی واتس اپ په ګروپ کې یو ضرورت سلرویس کسانه ډولای سي خو دوستانو دا اپډیټ په آیفون موبایلانو کې وسم راغلی د وسم کار کوي او په انډراید موبایلانو کې به ډیر زر دا اپډیټ راسي نو که چیرته دا اوس پورتا سي واتس اپ نیو اپډیټ کړای نو واتس اپ اپډیټ کړي دا اپډیټ به ډیر زر ستاس په واتس اپ کې هم راسي او یقینا دوستانو دا ډیر خوندور اپډیټ ده له دغه اپډیټ څخه تاسو ډیر زیاته پیدا اخستلی سي له زیاتره کسانو سره به ډیر کسانو نو هغه به دوه درې ګروپان جوړ کړي ولو ځکه پاغو ګروپانو کې مثال زیات کسان نه جایدل نو د دې اپډیټ په ذریعہ سره دوستانو تاسو دی واتس اپ په ګروپ کې یو ضرورت سلرس کسان نه ډولای سي کوم چیرې دا اپډیټ خوښ شوی وي ویډیو می خوښ شوی ویډیو در سره لایک کړئ له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه له دغه اپډیټ څخه خبر سي نو لایک کو نور خسته ویډیوګان کې په دواګانو کې میات ساتي د خدای پامان.